دا زنانه نا خبره دین دا زنانه نا پو دین سو سره کې رشکا کې بناستې اخکل به بورک دي سي شات اړولې او تسبيب او سرلاس کې ذکر وکي زورتم دا تسبيب دی رواله په دې جیب کې کېدا په دې تعالی نه نسی دا نفل دی خدا مخ پټول چری دا فرض دی په دې باندې الله نسی دا جیب کې کېدا خو اول مخ پټ کنو بیا رستو سي کړو ادیب الله تپوس کې د دې نشته او د دې شته زنانه نا خبر دی غی ته دا علم نشته چې دا څومره عظیم ګنا ده حدیث مبارک کې راضی وی ان نساء حبائل الشیطان زنانه د شیطان جالو نه دی خام مونږ په جال میان نیسو کنا شیطان جالو نه چې د زنانه دی خا چې زنانه د کور اوزی استفرشه الشیطان شیطان ورته فکر کې اوزی وی چې اوس په پیسو کراټینګو دیو جن علماء وی گوره زنانه با بغیر دا اشد ضرورت نه دا کور نوزی چه سخت ضرورت نی کنه زنانه با دا کور نوزی دی غم لم دا زنانت لنشتا پی جنینه و ای جنینه و روانه بشی غم چه پلانکی زی که غم کم که سوک دی هم خو پلانکی کلی که دی نه پلانکی کلی که دی نه پلانکی کلی که دی نه غم لخلق یو دا جنازی دا پارزینو پا زنانه و خو جنازشتا نه بل غم لسړې د دې د پارځي چې سړې ورشي کنه دا غمړې د وارثانو سره ورشته دارانو سره کینی تسلی ول ورکه مخه پکېږي او دا تقدیر دی همون ټول بمرونو دا غلګ ډاړو شین دی خو جلاړ شین خو چې ډوړې وکړو کې خا غوی له زحمت ورکی ډوړې پټې وکړه ټول ناس یې غیتا غم یو ړونه خوږي او دی ور تډړه والی چې ډوړې وکړو نه دا خو خود مړي وارثانو لږ تکلیف ورکول کناری نزی نو خیر دی نو پی جنی بینا و ای جنی بینا او زرزوی زرو بیا کٹو باسی چی کٹو باسی زنانا راوزی ورگا چی وی نوی ستا دا پار پا شریعت کی دتا قتل ٹک دی تادا تپوس کڑے تادا تپوس کڑے دی نو دا قرآن کریم یو درون حکم دی چی یدنین علیہن من جلابی بہن اللہ بدا دی تپوس کی اللہ بدا دی تپوس کی دیو جن علماء لیکی چی کم زنانه بغیر د خاون د اجازت نه د کور اوتله خاون په خپو او دا د زنانه د کور اوتله حدیث مبارک کی راضی دا چی پسوم رزم کو ګرځیدل دا خبر نه د زنانه دا خبر کا دته پو هور کا دته علم ور کا دا نه د خبر دا زنانه چی څنګه د کور اوته بغیر د خاون د اجازت نه خاون په خپو د اوتله دا اسمان ملائک پہ اول لعنت شروع کی چدا دا کورو مسلم